السلام علیکم ملګرو زما کله کو دی ګلان پیج کې د خیر سره مو یا پلاین باندې رولو اوس بس بګیدا تور باندې میچر شروعات کیږي ټاس ټیم ده کپتانان چې کوم ده د پلا چې کوم ده بخته ولا ویلور دی ارمان لري ونه او د پلا د بل طرف ته چې کوم ده شاکوټ ایوز چې کوم ده ایوز یا غیر ټیم ده د شاکوټ بالان ایوز د ټیم ویلور ده او د خیر سره تماشایم لگا روتی دا نور خالق مرور روسی سچ ساجید پکې ډایرک رول والا کا ساجید سنگ دی وعلیکم السلام غاپ لګو ودرا د ټاس ټیم نه اوس ټاس ودی دوا کپتانان ټاس ودی سشو دلته مخ مخ روزه کنه کپتانان ډوډر روزه دلته ودی غاپ پکې ویني کنه ها دو د بختې ټیم دی د ارمان او دو کیلوډان به د خیر سره مو په ویډیو کې لایک کې وشي شې چې د ملک ډیر ولا کونه پکې ګورم مشته نو مين روزي او دو د بختې ټیم دی نو دی خیر سره دی شاکور بالان ټیم دی ایوز دی یغه یو ټیم ممبرز دی ټول نو ملګرو سره خو میلو شو دی په دی خیر سره ټاس طرف ته روسی ارمان دی بختې ټیم کپتن دی او ایوز چې کوم دی شاکور ټاس نامه کې السلام علیکم تاسو ته پیښته دا ټورنمنت چې کوم جاو نه دی اورې د ستېد پورې کاپ کاپ ته پورې موږ د جوړ کړه په دې کې دا ونه شي چې کني یا ایتوسی طرف داغه لگا دای موجا کمیټه خبره ده مې بونیو کې چې ډیسپلن خل وساته ی موجا وساته ی خپل ځان وساته ته پکې سې سې جوړه مې خبره دا خبره تاسو کومه غوي کنه او د لاسه امپیرون وسه پهلا خبره امپیرون حل کوي امپیرون دې اوس په خپل سره غار نه کوي چې اوبجیکشن تاسو وایي هغه امپیرون حل کوي صحیح ده یو امپیرون پکې نو درې غوي درې وړ کومه مشوره او فیصله وکړه بس هغه بلې نمونه پکې خې نمونه دي لکه مطلب چې ار څه پکې خبرو بارښتا ده کنه تاسو لکه بس دسي خوشاله کې چې خبره اورا چې چا سو په 0 اوټ شو هغه ته 50 دي او په 0 اوټ شو په 0 اوټ کې لکه دوی پورې چې چا په 0 غه دوی پورې چې چا ولې هغه ته 50 دي درې وکټ چې چا خوستي هغه ته سل دي چې بیا سلورم وکټ خلی ور پسې 200 دي چې بیا 15 مخلي بیا پسې 1500 دي نو ځکه پسې سي ای په سوبه کې کامه نشته شکر الحمدلله او تاسو جګړې شروع نه مکه دا ګیم تاسو دی پوره جګړې هر شي کې او بالکل ساجي ټوس باندې ټیم دی ول چوک ها یا ایوز مې دي نور کې نور کې هډ دو چوک غټو ایوز ټوس غټو ایوز راشه کلی منټ دا کشته چې دا ایت مسافر ملګری نوستي ایوز د شاکوټ بالان ټیم کیپټن دی هغه ټوس غټو ایوز بسم الله الرحمن الرحیم تاسو ډیسیژن کاوه تاسو پهل نه مې سلا کړی کنه یا اوس نه مشوره بل کو مرګ وروسته او ټول ته سلام پهلا مسافر وته او ان شاء الله کوشش په میچ خګه مو بس کوشش وکړو بس ټول ملګرو ته جی کوم دانو بس ایمو یا ډیر ډیر دوا سلامونه چې څوک د لایو ویډیو ګوري د شپین بلان ټیم ده اپشن ونه کې چالو خو دې چې هغه درسه فلټی کې نو دې اوس هغه ته په سکرین باندې مکمل فوټو دی دا ته څه کوم سیمه چې دا ته دینا موږ د سره یو ساري موږ چې کوم دا به موږ خلک وي زه سو د دې سره وروه ما حسین ای پروډوسر انا نو ته مو سره کنیکټډ دی کی حسین کټ پیر وو ګره دا بس وو کی ګور کی دا غچ د لیکنه مو ته ګرو نه بي اکثر زه دوست بس یو رور بای دی دا غل یو پیج ګوري سوت نه او دا غل مو سره غاب شپولو ګو ولکه مو سره اډ ده خو مو سره جان الک اثر ده کنو سی جاپان کی نو میچ ته نو راک ټول ته مې دوا سلام یو میشته را پوسې وای ګورې زریمون خوونو باندې ځان نو پر سولو او کری ولا میشته
نور بس ټول د مدو سلام مسافر ته انجوای کوی خاصه علیکم السلام ډیره مهربانی جی ډیره مهربانی او ان شاء الله بس ټوس چې کوم نه د شکوټ بالان ټیم ایوس دی وګټو اوس موږ چې هغه څه پیسې نه کوي او موږ سره چې کوم نه سچ ساجد خان دی نادر خټک دی کومنټونه بو سرورو جوابونه ورکو او نادر خټک دی زک خټک دی جون خان دی حیات خټک دی جون خان بیرولو پکې بہادر زیب خان پی ٹی آئی دی سچ ساجد خان انجوائے یور سیلف الک اور رسیدی ساجد کنا خیر و رسیدی کنا او دوا کرونو چې دا سیګنل دا غسی لا کوي نو به ډېر مزه او کی ویل چې دلته کې دا اکثر دا سیګنل غیبی راغی چې د چراډ غرونه الګه د چراډ غرونه څنګه رورا ټیکی کنه اربا حسین پکیرولو عبد الودود دی چا چا میچ دی نن د شاکوټ ټیم دی او د بختې ټیم میچ دی ها نظر خټک ته موبایل نن بزیم چې کنه بولینګ وی موسم په سیله جاغه ده نظر خټک ته دا ټیم کیمرا ور زبردست ته خیر دی ورا او دا مو یو چې کوم ده مايكل هولډینګ راغله دی ویسټ انډیز نه مايكل هولډینګ دی پیچ هغه کې انسپیکشن کوي دا پیچ په بورا کې تاسو مايكل هولډینګ چې کوم ده نو هغه یې لکه دا چې لکه پاته خو تاسو خو نه لګي خو لکه بم بولینګ دا غا ویرګي خدي کې کرک ډیر دی نه غاده کنه مورنګ دا غاده جوړ ده ها ایمو یو بل ایکسپرت هم رولو ډیر سینیئر کیلوډی دی هغه نه مې پیچا ولې سره چکم ده تاسو نو وګو چې دې پیچ په بورا کې سی چې پدی کیلوری ده او دوبه می دی پیچ او له سره تاسو خپل تجربه پیش کی چې په دې پیچ باندې به بولینګ کیږي که بیټینګ وکړي او که بیټینګ وکړي نو څومره پوری رن و ټیم جوړي یره زه اندازه می ده کنه ته چپ نه کا ایمو اندازه ده ده چې لکه دو اوس دو کوم دو غونډره چې ما او کتله او دو هغه می چې او کتلو کنه یو نیم سو نه کام نه کیږي ها دا ته تجربه ایمو تجربه ده نو چکیب پکې ډیر لګي پر پکې ډیر لګي یہ اوٹ کا ونی چانس پکې ډیر کام دی کام دی بولر ته پکې لکه پیدا د منشتہ پدې کې بیٹنگ ولته ښه پیدا دی پیدا دا د ژوند کې ته پدې بولونو باندې ویل چې دینه مخ کې کوم غو نو هغه په پچن می او 80 85 90 110 دغه نه جوړ نه او ان شاء الله زم چې کنه پدې بولونو باندې بو تو چې بو دوست کورو وینه یو نیم 160 ایمو ټارګټ دی 160 نن میچ کې پدینن میچ کی خوب زم چې کنی بالکل 160 کیږي ویل چې دوله کون چې کوم دین مټي مضبوطی دی خیر اسه اونری دی منډو ترړو ول دی شپ پلیر دی او شپ پلیرون دی کنه خبره جوان کدی ټورنمنت کې پیله ظالمو یو پکې دای لون مو کو چې چا انډا و خوړه زیرو یو کو هغه تم 50 چا تا و خوړه چا اوټ کو انډا باندې هغه جمال خان فرام برمنګم جمال خان فرام برمنګم دا هغه اناونسمنت آی ما اسی نا اسی ما ګره ما شنو دی بیوم ما له یو خبرې پکې اسی لکه مسافر دی پوره کو کنه دوه موږ عام خبرې وکي نو دو پروګرام خیر سره دویم هغه چې شروع شو تورنمنت پروګرام ته خیر نه تورنمنت خیر دی چې سره یو را ویډیو شیر کرو را مو سره شیرینګ بندوباس نشته یو منټ ها اجی سیب درویش ملنګ رولو هغه ته مو یاد ریکوست ہے چې ویډیو یې مو ولا په پیجونو کې په گروپ کې شیر کی ها اوس نو ته م چې دو ای مو یې خیر سره دویم تورنمنت ته نو الله دې زکه صحیح و چلی چې مو جا دو سری نه چې دو شای جوړو نو مو دې دې پوره جوړ غړو چې دو لکون په بنی لکه کی غاو کی لیبیو کیو او صحیح صحیح میچونه او کی خلق مشغول شي او لکه پزولو خبرو نه باش نو بس لکه داسې مو غاده خپل نیت ورود دي چې خیر اسه دو دویم تورنمنت شو په دې پسې بل تورنمنت یو دی سلیم بنومی او اس لکه سلیم بنومی یو دی کنه او مش بنومی دی ها نو اوس اسن چوپ بنومی دی اسن چوپ بنومی دی نو بس دو ټول لکه دو ټول کسان دی خدای او بخیزه چې دومره دی کنه ولکه مخکې مړ دي خو دې کسانو ته ټورنمنت اوس راو شو نو بس الله دې هغه وبخي ولکه ثواب خو پکې نشته خو خبره ده چې هغه ته دې خدای په کوي هغه ځای خو استه کوي یوسف علی خان مجید ته وایي چې ته ډیر غټ شوی یوسف علی خان
خانوبا صاحب او خپل جواب روټه خوري پته نه لګی ته سو پی روټه خوري هغه ډیر روټه خوري خوري کا بازار ته نو ډیر څه کار دی ډیر لکه شکا دی انا اګه بازار په دې چې دې پر پوسټر باندې چې موږ نه کړو ما نه درغلی کنا دا زه کومه چې حالت بکین نو کا شپ دو رسا جوان کیل شو کیږي نو موږ خپل کمنټری باکس ته لوډ شو باجی درویش ملل فرام سعودي عربیا ایت سپیشل دا سلام ایمو یا کو سپانسر دې په دې هغه کې میډیا ټیم کې چې کوم ده نو هغه حاجی درویش ملنګ او نن دې خیر سره دا هغه جوړ شو تل لري لگا دې کې به دې خیر سره مو یو کسون وشي چې چا چا فټفون لګیدلې دې پیدا خو به دې د نوم وشي چې حاجی حسن شاه مرحوم کرکټ ټورنمنت او دا چې کوم ده نو مرحوم حسن شاه دې بس دې تم پکې دوا کوي کرکټ اولی سره به مو یو به خیر کیمرا ته وو خپل میچ ته دې دې سټ نه شروع شو کمیټي ممبر کامران خٹک کامران خٹک جمشید علی پوری انپیار پوری سامنے میں بڑا مونیر شو بڑا پاس وہ نومی چیز تا خری ہو تو تیر کنو حضرت نواز حسن غفور لالے او دا بدل لگا گا نہیں بیا دی پکی بدل لگا رو تو مجھے تیر کی خبر ہے بکلو سے نہ دوا دی بیا گلا کی کنا سکندر دے او کم با کم با چو کنے او دا خو یغه زوی ده کنه خو ده خبر دي چې به وړي کې دسي پسې وي عثمان ده پزل ده عمر ده بس مړه ده په دې نومې موږ ته مو خبرې تر اوسه وي چې موږ خبرې او دا په روپ شو ده دې ټورنمنت سپانسر چې کوم ده او دا غلي خیر از راه ده او دا غلي خیر از راه یو په خپله یو دي خیر از راه یو په ټوم په کې راغله ده بالکل او اجي سه په کې راغله ده نصیب شو کا ممانی ده په کې بڑا ٹول ملگری دی بس دوست رو لے پورا کا دو کرچا پورا کا خادو ٹھیک دے فراد دے خا نو بس دا ٹورنمنٹ دے خیر اس رہا او نن نن دویا میچ تے او بے کرکٹ طرف تر او ولا کدی تے کرسی رو لگا نا نا تو تے پلاون وقت میں کرسی او بے پٹ شو دل تے وکٹے بند کی رہا اگا بند وکٹے دو منڈے دے کرسی رو تکینا تکینا مڑا وی کرسی رو بس شو بدی مشرون تے رو بس تم څه شو پلی کوډ شروع شو کنه وځو بس می شروع شو دی خیر از رنن لجدید شروع شو لاس مینه ټکام سالور بجی دی او ان وی اوس سٹاک شو بکایا ته اس کورر بیا چته نوستا جی نوستی او بس مې نه غاله کنه دو ابید دی او خپل پات دی وار کلاکا نه دی ودا له بولر چې کوم نه بچلر شي نور شي نور شي و دیرنم دیرنم سوکته مباشر ده همونجا گروپ آلتا و ده ده دیرنم یو منیت کیو ادا بیبیر شا خفا وایت شد وایت شد ابل بیبریک نه نگی من دی وای وایت هنشو ده بچه لائن کرا شبا شورت 160 ودا ددا موټر فستا شورت یو ولو ابیدو دی میچ پیل چکا ولګی دی بختي دا به کام نی زکه نا 50 کیا ولګی دی ولا ای بختي ټیم چې کوم نه نو پیل بیټینګ دی او ابید سی بو پیل چکا ولو 50 روپے او ګټی دی خیر سره انوم په تور باندې موږ ودا د خیر سره با کایدا نه ټول زہ جوان ګټ ویر شه دلته به خپان شي هم مشرو نه خیر بس د دې حساب کې وو میچ شروع دے دے خیر اثرا سکندر علی خٹکی جی تینکس ایڈمن سیب فور لائف میچ ڈیر من نرورا بس ویڈیو خپلو ملگرو سرم شیئر کے پیج ہم لائک کے جی دانور ملگریم جی کم دے یہ دے میچ لائف جی کم دے نفاندین و خلکی نہ لگا وائٹ بول چھو دے پر جی بکو بول ہو نہ لگی سامت خانی جی ہم دعا گوں گے اللہ آپ دوستو کو خوش رکھے تائر خٹک السلام علیکم شبیر جوان دا تسلام علیکم السلام نادر خټک چې دا مشر ته وای چې 160 ناکام شو نو ګورو غنه چې څومره رنځګي نور اختر جوین شو جمشید ګول هاي غنی یاش میلا کوم دې وو لارا بی داوت شو دینجر مین آوت
دینا مخکی ٹورنامنٹ کے ابھی ڈیر شکیل کڑے او دی کی وا چکا او ولا بس او شو غنی احسان خان افریدی 90 طاہر خٹک اینڈ 7 ادر جسٹ شیئر یور ویڈیو لیٹ دیم نو یو اپریشیٹ کڑی یما نہ کم یو ڈسٹرب کرے ڈسٹربنگ ما جڑوی وسیم جانی جی 120 پرنس خان ناک آؤٹ دے بالکل رو ناک آؤٹ ٹورنامنٹ دے امپائرنگ تو چکن دے مجید سے بھی لوڑ دے حافظ مجید کلوڑی خوڑی ٹیم آگا سویرا یس یس بدا تر یونی سے زیادہ تھا چارجر روڑا ماسے نہ چلے بیٹری ڈوم کی چارجر موسا دل تک پوچھ لے بس لگیا اس کا پتہ السلام علیکم تو سے پزون باندھے ایس ایس کمنٹیٹر رولو وہ مو ترنا تو سے ٹولو تھا لکا ڈیر ڈیر من نہ چیسو کے شیر کے وے اسو کی گورے وہ کسوک دو سلام کے وے صرف نومو گیلا کے وے کامنٹ گیلا ما کو زکا جدا نشی پڑو ویدہ پمنڈو منڈو علی زمان سدیش خان سمد اقبال وعلیکم السلام شہاب اللہ کوٹلی خورد وعلیکم السلام خوریہ سنگی محمد ہارون جوائن شو ساد شاد ویلکم ایس ایس خیر دیوی تو تبرا سجیدہ سنگی شی حضرت حسین افریدی دوبے خا لیٹر آف دوبے خالد خالد عمر خان امجد رعوب خان السلام علیکم وعلیکم السلام رورا ضیا تنولی سلام وعلیکم السلام خالد عمر ایس ایس وہ بالکل ایس ایس تھے پدے کے موسا چیکما اسپانسر دی آکلینڈ کوٹلی کلان فرام برمنگھم انگلینڈ اینڈ آغا آرگنائزر چکم دا ایس ایس او پدے کے اسپانسر فاروق شاہ فرام اٹلی اینڈ چکو پولیوز بندی چکم موسا اسپانسر دینو آغا الیاس گل فرام برمنگھم اینڈ چکو والا میں دیتا ہوں پورو والے چکن دیں آغا جمال خان فرام برمنگھم مونیکا روڈ چی آغا چوکی سوکھ دے ہوئی پنجوس روپے بہت امیر ہوئی جی بل ایس ایس پزون مندی چکن دے آغا اینڈ زاہد سلی خانہ بلال روڈ چکن دے ہو یہ آغا چسوک پا زیرو آؤٹ شی آغیتا پچاس تھی دا ٹول لے لکا سپانسر دی مزرا آمی ہوئے الیاس گل جوان کا خبر جوڑے غلطی جی کا سوہتی اللہ کس چیزی بھی میچ ای بختے ہوئی شکوٹ تے بختے بیٹنگ دے بختے بیٹنگ دے شکوٹ بولنگ دے اور رہا کپ کی ہوت کا جدم ہنی دی آغا یوسف شاہ فرام آسٹریلیا یوسف علی شاہ فرام آسٹریلیا دغا چکم دے دغا ٹورنامنٹ کی چھ ہائی اسکورر بھی ہے اگر تا 1000 وہ ٹرکس چکم دی اگر 500 یوسف علی شاہ چکم ہے آسٹریلیا نا موسا نوستے بلے موقع بوندی اس رامی دے خوریم نوستے دینی پورے میں گزرا دے دو یوسف علی شاہ تو سے بھی لکھا فیس بک کی وین ایوری ڈے سلام سلام ہے دنیا پر ہر برکت ہے وعلیکم السلام وعلیکم السلام اجیا تنو نی نیپر ٹیگر پرنس خان رپی اللہ محمد ہارون ہے
کومنٹ کې کچا نو ممیز رمیش نو خپکی جما او رزق چې کومنٹ په باندې زړه ترسي نو حالته کې به موږ لکه دمو په سر رسیدل نشو رپیولا ڈیرا من اورورا چپری روڈ پاتما بٹ ہلو رب نواز ایس ایس خیر دیوی دما ایس ایس تیل چ بس ایٹو نمبر دے پورے مدے پورے کاپی دے موی تر میں سلام قبول کے عمران خان سلامونا چپری پوسیبل امپائر اورورا دا چکم دے آل تکی بے کنڈر روسی نزک نجدون شو دری دے دے کیپر نہ دو چکم دے نزولش بنے صحیح بھی گزارا ہو کے پدے پہنے دے کچھ آل تکی کنجدو وہ دری دو بس بے مجھ چپکے بول روسی بے بینو نا جیسے کہ ماں کڑی جے کہے کہ کڑی جے بے آل تا لوٹ شو رہا وائڈ بول ساجد تنہا دعوت اسلام سلام السلام علیکم وعلیکم السلام کین وی ایم سٹارٹ انڈر کمنٹ فور حفیظ خان اوکے ساج تنوری ماشاء اللہ حضرت علی دیر خا چپری روڈ وعلیکم السلام رورا توتے دی سلام قدیر شاہ رب نواز سلامونا قبول کیا بالکل قبول رورا داد خان محمد فاطمہ بٹ چار شو فاطمہ بٹ ابھی اردو میں ہم اس لیے بات نہیں کر سکتے کہ ادھر ادھر جو سارے پٹھانی اس کو دیکھتے تو آپ کے لیے ہم تھوڑا سا اردو میں بھی کرتے ہیں بالکل یہ دو ٹیموں کے درمیان دو گاؤں ہیں ایک شاکوٹ کلا اور ایک بختی دونوں گاؤں جو ہے نا آمنے سامنے کھیل رہے ہیں یہ ٹورنامنٹ کا دوسرا میچ ہے تو مہربانی ہم اس لیے پشتو میں کرتے کہ ہمارا اردو بھی اتنا چنگا نہیں ہے تو اس لیے ہم پشتو میں کرتے تھینک یو بہت مہربانی السلام علیکم ہاں ناصر علی جوائن سعید محمد ماشاء اللہ کمران حسین بول لے کلو تو جوان چکم تاسا اور وکڑ ہے لکا 160 اخو ڈیر مشکل ہونے لتا لگی دے کچھ وکٹ سی سکور دمن کی جی اگے بول تو گوری خو اگے پر نسبت پر نیمو دو پچ چکم دلج بنے ہوتا شارٹ کڑے دے نو اگا خبر نہ کی جی شام خان سلامونا اور را تو تدی موتر نہ ڈیر ڈیر دو سلام تھینک یو پادما بٹ 19 رن 3 اور تھینک یو پادما بٹ ہاں شروع دیں انجوائے پدما بٹ حسن خان اپریدی ناصر علی سلام ایس ایس وعلیکم السلام عامر شیسارو کا ناصر ہو دمن نظر چیت جیری نجدو کی بھائی بینو نہ دوں آتے کہ آواز نسی گلزار خان متنی ابراہیم شاہ سلام وائڈ ہند محمد 60 نثار علی نثار ہاں دکھو دے مجھے آگاہ دینا مور اولا اللہ وعلیکم السلام دین ہمیں تو ضرورت نہیں بچے فوٹو ہی نہیں کھوایا کل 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 میں تو نہیں ہم تو تفات رہے جس عمر دے کنا اوکے چاؤٹ ہونے کا خطرہ بالکل کیچ ہو کھولو آؤٹ بریاں ہوسی
دو چر کو دو چکم دے کوٹلی کلان دے اورورا دو میچ پ کوٹلی کلان کے شیت خان سٹیڈیم کے توچ تا دو مجا زما کری پ کیمرہ پستر گ بندے تو تبرے راشی او ابراہیم شاہ سلام اورورا اواز دے پ مزا روسی دکه موجه یو کنه چې دا واز موجه په مزار وسینوس برړیدل خو نشو به چې دور نه جوړ کونه به موجه مطلب چې پړوی به نشو کوي قادر شاه پوینت کبیر شاه ازبل کبیر شاه ده کبیر شاه کبیر شاه ایس ایس ابرار حسین سلام علیکم سلام دو ټورنمنٹ کوم ده دو مرحوم حسن شو په نوم باندې شروع ده and we cut out we asan show no asan sha do tournament the jama kale kotli kalan laqaida ge sponsor de na aga supporter de oakland kotli kalan chukum de aga sponsor de farooq sha sponsor de and the nor tole committee paton pa ki di no daga biki bas do gore khamu sam de cricket pani hisab kitab de kana sham ta ایس ایس میچ دی کلا دے میچ مو خیر اس جمع کری کوٹ دی کلان ویس اوکلین کوٹ دی کلان پا سٹرڈے دے اورورا احسان خان افریدی موشن سنگی دے موسم موسم خورو را دیر شد ہے لکا دی کرکٹ موسم دے چمیو کرکٹ کو خو موسم بے سعی دے اورورا نور زاد گل جوائنٹ شو دل برینا ابراہیم شاہ نہ اوس کو مپ مزا کی دے چھ پدے کہ بس پرابلم نہیں کہ اوس کو چھکون دے کنا نور کھلا کسنگ یو ڈر چھگی و یو سدین پیستا کسو مذکر کر چګوم دی موږ غوښونه کوي دا لکه چې نه غاونه چل د خاله د بګی خیر وچی شام خان ان شاء الله اوپننګ تا راوزا نو ګورو با ته کې غاډ چګوم دی کنه هله کون بګی ډیر شش پلیرون پاکستان دی بس نور زاد گل ډیر مننه خو الته کې اچھا دا ترشی تو دعا زرا ډیر مننه نور زاد گل اور ډیر مننه دا به د قصې بو کوته ویل غمونه کوي چې څنګه تی 6000 وینتا او هغه بالکل د قصې بو کوته څنګه یې غادو نور زاد بل چکم دے ایل ایس برین موسا بل سپانسر رولو وینر تا 6000 آپ 6000 بای مجھے نور اینام سا انکلوڈ کہو خیر ایسا کجون بھی ابراہیم شاہ اس ٹھیک شو خا خا بس اس ٹھیک شو نو بدغ سیدھے ہو تو گورا دچراٹ گولو نا آل دو ابا چار سے دیو بھی خوبا تھا نگی سے دیلی حضرت اللہ ہاں دب کے رولا میں کچھ کل خالق کا غش چپ کی یہی نہیں دی آجے ہوتا بھائی حکم بھلا خدا دب پر مویش پانی تو چکم دے کنا اوہ دب کے لیے چونے کل کل گوری جا کچھ دو موسم دے خوستا موسم دے کنا دل کونم لکه ای چې کنه زه خپل دې په کې کوه او د دې موږ خړ پړ او تور تور پور غوونه دي اور ریکوستا الوکا دا چې چانه ویلې دې لا دې او ته وشي کنا او موږ او بچي سو پوچي نو اوبه دې کلی نه بيخي مطلب جتنه نو مان اخلي او دو چې کوم دې کنا چار رشولا چار گنا سوری پی ایس او غلط شو پی ایس او غلط شو بس خیر دے نومان خٹک
نومان خیر دیوی علاقہ سنگی خوریا شو چل لے بس راو د کرکٹ تا ولک کمیونٹی کو نو اور نو مانا دا دکان ولک چ نور سوک پشتون دی غوتا م مش در نډر دو سلام بالکل چکا دا بالکل چکا ہے والا پانزوستی کراش بھی بالکل بالکل پچاسی گٹلی سوک چھ پکی پا زیرو آؤٹ چھ اگتا پکی انہوں دے لاغا چھ کم دے ایس اس طرف نا زاہد سری خان بیلال سویٹ ارور چھ کم دے اگا ای طرف نا سوک چھ پا زیرو آؤٹ چھ انہوں اگتا پکی پچاس تی دا بول نو پکور جان خان جوین دے گوری الگا کینیڈے نا سنگی خیر دے بس گورے دا کسی بس اے خبر ہے بس سپانسر بھی رہو لے اخبل الگ تھی مڑکو الگ زولے میں سکے وہ دری دینا دو مجید خان جی گمتا دو لکا انفیر دے اور سینئر انفیر دے دو مجید خان تکلیف کٹے چار رن بالکل نومان خٹک خان خان جوائن شو میم تو پنجابیان لگو میم خانانی کن آئے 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 سکس سرم اور رکھا پانے شکر گاپ کے لگو گاپ کو لگو بلکل امیر ساری خانے ہوگا آگائے امیر ساری زیادہ تنولی دو سکس سرم شولا رولو ماض اللہ دے سالوم سنگی رورا بس من چاہیے نشم گورے تو توسی تلائب ٹرانسمیشن زما کلے کوٹلی کلان چکم دے تو توسی تلائب شہی بالکل بالکل چار رن دی چار رن دو چکم دے لگا دو مصرا دو ٹورنمنٹ تے لگایا خبر اچھی اجی حسن شاہ مرحوم کرکٹ ٹورنمنٹ حسن شاہ یہ دال کنوں من دو ٹورنامنٹ تے سپانسر بھائی زما کلے کوٹلی اوکلینڈ کوٹلی کلان دے زما کلے خو آغا دے سپورٹر دے بدا کسون دی پکی او بلے دو مش مجھے کتی آتا کی لجونی سا خو عرفان خان پختون جانان کپٹا پختون جانان دیو پختون اچھا اللہ دی ٹول عمر آباد لرا امین اور امین سرائے تو سرائے تو سکور خوڑے شدے سکور دے کون شپگام اور او نا نا سکور صحیح دے او کلام صحیح دے ٹو لالتا دو کیچ اٹھانے کا خطرہ او دو چکن دے کنا اولا کیچ بچ کلو گیبر ہے گیبر
سمد اقبال هدایت کے ٹی کے دو فرسٹ اننگز دے اورورا او بالکل دو فرسٹ اننگز دے امجد علی پی ٹی آئی سلام علیکم سلام کمنٹریٹر پزون موندی ایس ایس تے موسم دیر خد ہے او دیر مزینوک موسم دے او دقا پکی گور ہے لکتا یہ خبر ہے چیز نظرے پکی گور ہے او تو مشہ ہے او مشہ پکی گور ہے دو دیم بیا سکوررم دے پزون مندے اجی خورے میں دے دو پل چی دے سب دا دے سلامونا قبول کے منور بچی میں چکم دی اتول نوستی کنا کیچ آؤٹ ہونے کا خطرہ اور آؤٹ بالکل آؤٹ شروع دالکہ اس پہ پڑھو کچھ اسے بھی نائی شورٹ امجد پی ٹی آئی سلامونا نظر آیات سلام ایس ایس وعلیکم سلام پیدا اولاد اولاد پان جو کم کلے دے شاکوٹ بختی دی رو را شاکوٹ بختی دی امجد پی ٹی آئی ریچرارڈ گولونا دو کیچ آؤٹ ہونے کا خطرہ بل بلم آؤٹ شو او ہو تاہیر اجمل کے ٹی کے شاہد اقبال سمد اقبال سوری نعمان خٹک پینل ونر تا پیپسی نماز صدا نماز صدا عدیل دے اور عدیل پزان رو تو خا محمد اقبال سورن دی سورن دی اورورا رنو نے سودی رنو نے 51 رن کا اورورا عوام اور دے 51 رن دی اوشپا گا اوٹ شولو خلا خان السلام پاگ کاشپ ارمان ڈیر خستہ میچ شروع دے روڑا ڈیر امان نا شو جی برمنگم نا روڑا بالکل جوائن ڈے ہوا ہے خبر ہے ہیٹرک تا 500 دی بالکل چاچی ہیٹرک کو آگے تا 500 دی محمد اقبال تھینک یو راہلا خان سلام سعودینا وعلیکم السلام رورا تو خبر ہے 500 تے لگا گاؤ لگا ٹوپی ہوتا وہ لگا وہ لو الیاس احسن بسی شو جی گور ہے اورورا شو جی پہ دکان کے بھائی تو سے دے پارا تو پروگرام دے گون بالکل زیب خان دیر خان عامر پٹان اسرار خٹک جوائن شو نعمان خٹک پینل وینر تھا پیپسی اور امجد علی پٹیل عقیل سعید سلام دے بہرین وعلیکم السلام رو رازیب خان گڈ
بس مسٹیک پکې کله کله کیږي نہ اپیل خو نو آؤٹ بس آگے ویر کلو خبر بس آگے تو آؤٹ بولے گی تو آؤٹ ویر کو مسٹیک اے مجھے ان پیر چپتی کی کم دے لگا کولی چے زون تا کولی ہے آغا نور ازام دے اینڈ دویم ان پیر چے کم دے نو آغا مجید دے او دریام ان پیر چے کم دے نو مجھے دے تکی کمی ٹیو اللہ ٹول نوز چیدو مجھے تو بن چاہ رہا چون سکور دے اورورا چون نوید مرزا دے نوید اجاز خان سعید خان جوینڈ شو سعید خان سلامون علیکم سلام نہ نہ آگے دیکھ تو ادھر بھی تو پتہ لگ گیا اجمل خان ویڈیو کوالٹی از بیٹر دین زمبابوے ہاں ہاں نور زمبابوے نے خواہ تھا کہ کوالٹی چونکہ مدد دلتا کہ یہ دو ریسیپشن لگا تو پتہ لگے پاکستان نیٹ نو پتہ بندی خپکی جمع کے جب بندی مانو دیکھتے یہ سم نشی ہے کنه ټلیفون نه موسا کوالټي ولې دی خو چې وز نت دما کوالټي ولې نه ده نو په دایخه پکې جامه سالور یو خستې خپل کې دی کې دی څو وکټي یو خستې دی یالا کمپیوزي بس سالور نه درېو نه چې تمام چې کمپیوزي نوید مر زی سلام سویس اینڈ ویڈیو سٹریمنگ دیر ہے دیر ہے دے دے اور پتہ نہیں اول کا بریک تے ازون اور ازون بریک چلو مجھے بولے جو نے کھلے تا دما ویر کو ازون بریک تے بس آزاں خوش ہو رہا اور بے مجھے اخبار میں اشتبہ ہے تو جو بھی مکرم بنگش مکرم بنگش دو کوٹلی کلان دے اورورا چراٹ پلامنہ کی دو کلر ہے کوٹلی کلان او دانش چودری دے سی ایچ تین چار سیلی گلی دی سعید خان ایس ایس سلیم خان ایس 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 تصر بھی ہے جے پکے نشتا نوید ملک
نه نه جی نو اجیو او جی میتنه ختمه کړی دا منظور خان زندہ باد شیخ سید اللہ او کنه سید سید اللہ Sati Khan, I am watching from London. Dirha, Bura Gure was watch Kawai. Do you toss the poor Amuja do live Karachi tossi watch key? The best. Naman Khatak, Mashallah. Salim Musafar Malang. And 33 other just. Akhtar Shah. Abdur Rahman. Colonel Khan, Colonel Zaman Da Sangi Chalshu, Sheikh Ghana. Walaikum Salaam, Colonel Da Toluta, Mujhe Taraf Na Tota Dheer Dheer Dao Salaam. Mitch Watch Kawa Gure. Nadar Khan, Yasir, Saeed Khan, Umar Khitab. Amit Sami, Salam Walaikum Salam. Rehman Khan, nice. Najib Afghan, Salam Walaikum Salam Najib. Zuhaib, Bilal Khan, Salam. Ustono Ta, Walaikum Salam. Hukum Zede, Aurora Najib Khan, Ado, Portli Kalande, Udo, Chirat, Chirat Kolamane, Kido Kalade. اپلا دی پلا وسه سلی خان دا کوټی خور دی بختي دا شکور ته ټول کلی په غره په ولین دی خو دا میچ کوم دی دا په کوټلی کلان کړي دو شاخ شهر خان افغان شهر دی اجمل خان الکا ډیر خان کوي لندن نه ګورو بسرو لندن نه ګوري دغه توسي د پوره د چې توسي یو ګوري او توسي لجمنه کله توسي ته موجه پر هغه باندې لایب شي یو نور سم نور توسي الانا سو ګوري بس ګوري دغه سي موږ ته صحیح ته ډیر مان نه چې ته ګوري دو ټورنمنت چې کوم دی اسن شو په نوم باندې مرحوم اسن شو دغه په نوم باندې دی دګي موږ سپانسر زما کله نه اوکلند کوټلی کلان دی اینڈ زما کله کوټلی کلان چې دی هغه سپورټر دی فاروق شاه چې کوم دی هغه موږ سپانسر دی الیاس ګول برمنګم نه آی موږ سپانسر دی جمال خان برمنګم نه آی موږ سپانسر دی نورزاد ګول فرام ایلزبری دغه موږ سپانسر دی زاید Salihana and SS, the guy Musa sponsored the Pazon Mondeza organizer Chikum. Mo Zaid Chikum, you Aga, Chesok Pazuro Uchi Aga, Ageta Paki Nomde, Chesok Pazuro Paramich Kautkiji, Nageta Paki Pachas Rupi. Bakado told me Chikum de Pesi Pesi de Inshallah. No, Yahabaraji, Yusuf Ali Shah. دای ټورنمنت چې څوک هغه کې دی آسٹریلیا نه دی موږ سره ناست یو سپدی مقا باندې دغه زر روپے ټاپ بیٹسمین چې کوم وي دوی هغه دی پوره دی او په هیټریک چې څوک کوي نو هغه دی پوره یوسف علی شاه دا فرام آسٹریلیا دغه چې کوم دی نه نه صرف خو صحیح وي اجمل خان لکه ډیر خوند کوي نندن نه ګورو بسرو را ګوري ډیره مننه چې ته ګوري او شیر کوای چې نورمال ګرین دې سره ګوري موږ په کمنټریټ چې کوم دې چینج کما زما کلی کوټی کلان کوم هغه چې هغه ته یو کومه آبه تو استغفر الله والسلام خا انام شروع ده خا نو اور گیم شروع ده 63 رن دی او 8 کلوریان اوٹ دی
تیر سټرن دی اخیری اورونم دی دینه بعد لوونه کې به چې کوم ده نو تماشای وبم دته وشي میچ خو تاسو وکړو د غزینه بس ټول ملګرو ته سلامونه دا چې کوم ده مو امپایر صاحب ده ماجید حافظ ماجید ټګي خو نه کړی کیچ ڈراپ کو ندی بس ٹھول ملگرو تھی مجھے طرف نہ ڈیڑھ ڈیڑھ دو سلو منا وہ چکن دے کمنٹری چکن دے زیموری موسطے خیر افرا بولتا کہ تماشائی ہے بند تو خوشی ڈی ایم سے شو ڈی ایم مجبوری ملک سودی ہوگا سنگی چالے بس سو شویو ستر تنیش دوی نو نو سو خو بیادا نلولم گنا نو مو بس ایو آور رو گیر کو خو پچاس روپی چکارا گورا نو کچھ وی گٹو گنا وی چکی می والی دی بس سل دیو گٹی کچھ وی گٹی دری می چوکی والی کچھ می چو گٹی ہدا بایون بسی گری کو ایو کے پا اپنے کوئی تاسی رکھے ہاں یا گنا نو بس اسو دیکھیں اسرا میں چھو دے لگوں دے کہ مجھے تو اس دے گراؤنڈ نہ لون دے دا ڈیر مل گری جی تو اس دا باؤنڈری ڈیر لینڈ ایشی باؤنڈری لینڈ نہ دا فیلڈر آ گا دے ویلاڈ دے دو جی کم دے گراؤنڈ دے پوس پوس گراؤنڈ دے گراؤنڈ نہ لون دے جی کم دے پوس چھ لون دے اوپوری نو آ گا دے فیلڈر ویلاڈ دے جی دا گا باؤنڈری دا ہاں باؤنڈری ڈیر لری دا کو پاس نہ نیش دو لائی دا کا فیلڈر وی لوڈ دے کیش پہ انتظار دو ایم یہ دو کا دے خیر اس راہ خستا ہی دو کا دے تماشای نوست یو دینه بم تا بوسو کو الګه تاسو بوسو ټیکټ اخستې یی انتظامیه ولې وین دی زای تماشای ولې انتظامیه دې ټیکټ اخلې کا دې میا دې ګراوند کیسو خلک دې دغه واخستې انتظامیه ولې بولو ته انتظامیه ولې څنګه چاله ډیر سترونګ انتظامیه نه دا شورت ګیندا غل لون دې پټل شو اوس ګورو چې څه شه ده څه شه ده وګوره سو ٹکٹ میچ کا تو شرمی دے کریم ڈی ایم یال تیرو تو دیپ لو
تم بس مورچی بدلے ایرا بدلے ہاں بولونو تم تا گا او مورچی زون پٹ پٹ مورچی نہیں سا ماغا اخرم مسافر تو سلامونو کی جی ڈی ایم دے سکو مے وعلیکم السلام ټول مسافر تو مے دوا سلام دے ټول تو یورپ کی جی سمر دی اورے سچا پوری من پڑی دی ون سوال ندی مسافر تو ویر کمن ولا ودی خوری کنا جار شمڑے دے ټول نہ خدے دے جو ام دی ستی منا اورے کا عمر ساتھ ہو کو تے من پڑے او ڈی ایم دے چاچا کرکٹ کوٹ لی کلان او یس اینڈ صالح خان نو میچ ولا ولا دے خیر اسرا سبوتے چازا کدسا کوئی نور دے گا دے پڑو دی او واٹولیو کنا جاما دے گراؤنڈ دے زبردست ویو دا مل گرین نوستی کام پلے رسوان کو کام سگی جے نمبر کی نوستی نوے ایٹم دی پکیا کڑے دو پکیا چے پے دو پدی کی نک سین کی پرو پرو سے رورا او سے سے دیرا کر پے او جو خپل میچ طرف تلوڑ شو او سے سے بنی خیر افرا دی میچ سورۃ حال شیو او منټونه به هم خو در چې خپل ځای ته ورسم شو زبردست شاټ یو ولو و دې اخیری کې لوړان سکور د نو کو خایو دا اخیری کې لوړان د نو سکور کو سورن شو جی اوانه ولاست وی کړه دا تریا سیرن دی دی په سی اخیری اور دی اخیری دې په سی په دا وکټه ما اخیری دا اوس به جی کوم نه نو روشو ته سو کومنټونه طرف ته کینا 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 ایک کومنٹو میں طرف تب روشو حیات نبی جوین دے شہاب و احمد دے گوڈ شاٹ ہو بعد اخری کی لڑوں اسکور ہو گو ہاں 83 تے 285 رن شو عنایت اللہ پی ٹی آئی شیر اسلم صاحب سلام کی غلام حبیب دے نور شیر دے ہائے امتیاز دے امتیاز محمد غیتم سلامونہ شیر اسلم امین فیضا شہاب احمد شان الدین اسپیشل فور یو فیضان تنہا سعید خان خیر شاہ کرنیل خان چاچا دے شاکوٹ و بختے دے جی کرنیل ما شان الدین سلام ٹو آل فرینڈ سعید خان سکس ڈیرا لرے دا دیپی رے بونڈری لری کڑی دا سعید او کیچ ڈراپ کو کیپٹن سیل ڈیرا سون کیچ یو غرزو شاہ بابر بشیر احسان اللہ وزیر احسان اللہ وزیر صاحب سلامونه کی پیخور نہ سعید خان سکور 85 رن دی لاسٹ اوور 85 رن دی خان صاحب جرمنی فرینکفرٹ نہ کی وحید اللہ اور نوری محمد دے کرنیل خان آئی ایم ود یو کرنیل ما نجیب افغان دے بوستان گل دے سعید خان دے صبیر سلام علیکم سلام سلیم خان سلام زبیرن محمد اسحاق سلام نقی احمد پٹھان دے خالق خان دے شہاب احمد دے دبئی نہ سلام نقی سرتاج خان متی اللہ تنہا محمد اسحاق زہیب زیڈ ایس خٹک پلی خان منصور احمد یوسف زئی برکت علی دے ابن رضا شاہ عزیز خان جمشید افریدی دے شہاب احمد دے واسیل مسید محمد حسین رحیم عمر یوسف زئی جواد رضا کا سردار علی خیر شاہ لکھا مکرم بنگش ہو گڈ شاٹ اور آؤٹ ہونے کا خطرہ فیلڈر گیند کے نیچے اور کیچ کرنے میں کامیاب لاسٹ وکٹ ادا واجد خان نجیب افغان آغا سید نصر اللہ سعید خان رحمت اللہ کمال شاہ اجمل خان لاسٹ وکٹ ہے رورا ایاز کیپٹن شاکوٹ بالان بال کئی رن آؤٹ چانس جڑی جی گڈ فیلڈنگ رن جو نخستو
نو بس ټول مسافر ورونو ته مو یو ډېر ډېر دوا سلامونه چې موږ سره کوم جوائن دی چا کومنټونه مو یو وي چا مو ونه وي بس ټولو ته سلامونه پیش کوو میچ لګیا دی دویم میچ دی مرحوم حسن شاه دوران خیل کرکټ ټورنامنټ کوټ دی ګانن دویم میچ دی پہلا راؤنڈ دی ناکو ټورنامنٹ دی بمقام شاد خان مرحوم پٹھا گراؤنڈ کوٹ دی ګانن کې ایاز دے اوور کے شب والوں کو تقریباً درے بولے مس کرو اور لاسٹ اوور دے پچاسی رن دی بختے ٹیم اسکور لشکام کرے دے گورو شاکوٹ والے بدا اسکور چیز کی ہوگا نا بصیر احمد بصیر شاٹ اور یہ بھی آؤٹ ہونے کا خطرہ فیلڈر گیند کے پیچھے پیچھے اور گیند پکڑنے میں ناکام دو رنز بن گئے حضرت علی اور یخیل سلام کہی وعلیکم السلام حضرت علی سے وہ زید خان سلام کہی شہاب احمد مون بدرتا رشتہ پی ایس ایل میچ لائف خیو دی خیرا خیر دی اور ادا بل کے چمو غرض ہو لو نن کو ڈیر مس فیلڈنگ دے وہ کیچو نے غرض ہو لو گل سید خان امارات نہ سلام کہی خان ارشد سلامون کہی ایس ایس سلامون شہاب احمد شمس اسلام سلام عنایت اللہ ہے گلشن شنواری ہے ارمان علی سلام علیکم ساجد علی خان ساجد سلام سعودی عربیہ نا عبدالرزاق سلام یاران وعلیکم السلام ٹولو ملگرو تو کم جوائنڈ ہے امین ڈک ڈک سلام گوڑا ورو کو آئے اور دیر زبردست آخری اوور ہو کو سو ون شو نبے ون دے ہاں نبے ٹارگیٹ شو 89 رنز یو کو 89 اور نبے ٹارگیٹ شو دے شاکوٹ بالان ٹیم دے پورا اس بمو یا لجا شان دما خلو دی خیر اثر اننگز بریک شو تقریباً 5 منٹ کی مو یا بے دوبارہ پلائن مونے رسو تراغی پوری مجھ سر پدی پیچ کے بے دوبارہ جوائن کے زما کلے کوٹ لگلان پیچ کے ایوز دی ٹیم ڈیر شپ پرفارمنس کو 90 پورے آ گئے جی کم نے اسکور کو دے بختے ارمان دے اس گور شاکوٹ بالان ٹیم جی کم نے اسکور سمرا اور انہوں کی چیز کئی نہ کئی وہ دی میچ سے ریزلٹ رہو جی نو آغا جی کم نے تو اس مجھ سر آو سے دے خیر اس را پسے کرنے نہیں کی دوبارہ مجھے بے پلائن دو سو نبے ٹارگیٹ شروع رہا بار اوور کے نبے ٹارگیٹ شو دے بختے ٹیم 89 رنز کو 89 رنز کو نبے ٹارگیٹ شو بار اوور کے اس دے شاکوٹ بالان بیٹنگ بھی شروع کی جی نو گورو جی آگے بسمرا لگا دا نبے رنز ٹارگیٹ چی سمرا ویرکٹ دا پسو اوور کی پورا گئی آیا پورا کول جی آیا نشی پورا کرایا نو ان شاء اللہ دویام پوٹ کی مجھے دوبارہ رسو مجھ سرا جوائن کے دوبارہ زما کرے کو بھی گلان پیج اور پنجو منٹ اننگز بریک تھے مجھے بے پلائن روسو کرائے پورے اللہ پامان